deja kadar mane nan de waziristan pa sar shar wona ke ihtijaji lariun raundai padaga ke tul de wona che kim siyasi gundina di laka pakistan people's gund versara awami national gund versara jamat islami o versara pakhtun tahfuz movement versara che nur kim siyasi tanzimina di ya nur تحریک خلق دای سوشل ورکر دی هغه نن رواتلی دی د احتجاج کور درمه چې د دینه پښتنه وکړي چې د دې احتجاج ویل کړای دی تاسو له تپاته دو چې په شمالي وزیرستان کې او یو په شمالي وزیرستان کې نه بلکې په ټوله تیرې قبایلی ضلع کې یو ځل بیا د 2003-2004 غوندې حالات جوړیږي دولته په علاقه کې ټارګیټ کیلینګ او د حکومت زوی په زوی چې کیمې قبضې دي لیا په خلک باندې چې کیم ظلم زیاتی بیا راوندی او د طالبانایزیشن چې کیمه لهر دو آیورې بیا دی جان بوج کې په خپل کوآپریشن سره فوج دولته روړل غوړي نو میش دایي چې دورته د دغه مخنیوای وشي او دوام بنیادی مقصد چې د نن کیم احتجاج دای اغه دادای چې په اتمنځای کې په شمالي وزیرستان کې چې اتمنځای درنه پنومه باندې کیم یو سیاسي موبلایزیشن شری دای پیرا شمالي وزیرستان باندې نو میش د دې سره اظهار یکجهتی او دا پیغام ورکوي چې جنوبی وزیرستان اغا کا سلیمان خیل دای قدم تونای دای کا وزیر دای کا مسید دای ان شاء الله چې د دې سره شانه بشانه میش ویلوړي نو دا مسله د میجوادو د کوم د میجو دای او په دغ بنیاد باندې میش د دې سره نن اظهار یکجهتی نارت وزیرستان کې دا دوی میاشتې کې بس سر ټارګټ کلیګ وشول کنه باسټ په باسټ ټارګټ کلینګ باندې چې کیما دو پدا کې وې سبلا ډی پی او یو کې سم بده وضاحت کا یو غا بیانوله چې څوک په جایداد وي څوک په سوي قوت نه کا سونی و مانا چې صحیح دا ټارګټ شوی وي هغه ټارګټ کې مجنی ولی دی او نور خلک میج یغه تفتیش کی نور روشای او نسی لہذا په دغه بنیاد باندې میج دا شای چې کیم ده کنه دا ټارګټ کلینګ دلتا جنوبی وزیرستان باندې په دا ټوله قبایل سم شوده ازلا باندې دا شل کوله داغا لړۍ و تیرا شوی دو بیا د ریاست پاکستان دا کوشش تای چې دا زم شوده ازلا واپس چې کیم دو 40 سر د سر دا بیا واپس کو کانا دغه کوشش داده کانا چې پدا کو وسلواله ډالې وی بدمنیو وی د ریاست پاکستان میش کا چیرې پاکستان کې وی نو پچار دادو چې میش د کا زم ازلا داسې کشمیر کو داسې د ځون سره ویسا جوړا کو لکه څنګه چې په پنجاب کې داسې پولیس تا هغه فسیلټیز ورکو هغه توړی ورکو اجازه دین اصلي ورکو چې میش ته امن ورکو نو د یغه عوام سره میز بلوړی او په دا خطه باندې بیا به د امنی راونه دو دغه میز مخالفت کی نو میز پاکستان ته یای چې میز پاکستانی میز محب الوطن پاکستانی میز د پاکستان سره جوړای خو ریاست د تو د پوره دا ضروری دو چې تمو پاکستانای معنی کانه معنی نو میز یا پاکستان نو جوړ چې دا ایریا د پښتانه سره وا نو میز د انګریز سره هم پکې جنگیدلی او چې کیم بین الاقوامی فور طاقتینه دی لکه امریکا چاینا او دغه پاکستان چې میش په مدنیات باندې بنیادی مسله مدنیات د میش چې هغه پړتی هغه د میش ناوري نو میش دا یای چې میش کا 40 سال میش په جنگ کې تیر شوی کولډ وار کې تیری میش په وار ټیرر کې تیر شوی 40 سال کیږي نو د میش مدنیات چې د پاکستان پاین کې کی مرحت میشتا ملاویږي ا داراس کو نو میش باندې د بین الاقوین لیول باندې په میش باندې رحم وشي کنه وی میشو امن غوړي په هر حال کې غوړي 120 سال یا پاکستان نو جوړ پاکستان خو 70 سال شي پانه مخه میش امن قائم کړای وو نو میش ریاست ادا یای چې میش تخپل ډیپارټمنټ مضبوط کا پولیس رو والا 10 حالات رو والا کا په اسلام آباد په لاهور کې چدای په میش کې دغلا پالیسی ماک کدا و منل نشي نو میجو مخ کې ها دغه اقدام میجو بیا دغه خلک سره کښې نه د سیاسي پارټیو سره کښې نه ویل چې دا رز میج ویني چې دا کیم په نار تو دا رز میج ویني چې دا په میجرو راونه دو نو میشته په چار دو چې میجه مخ کې مخنیوای وکی ای میش خو تیر نه دا مطالبه چې زب صبا کې زم شوایا نو په چار دا دو چې مت امن د مو پولیس بحال شي ای مو سیول انتظامات اختیارات ای مو منتخب نماینده ګونته اختیارات منتقل شي خود پد قسمت نه نشي نو دا ټول دغه کاړی دي
چې دا کیم څه کیږي دا د هغه کاړی دي چې په دغزي کې دی میش غریب سوتی بیروزګاره سوتی تخریبکاري زیوتاوي چې دی سابو کیمه خوښاوي د ریاست او په میش کې کیږي د نارت وزیرستان کې ان ډنګي هوډیا د نه د چارنل تبدیلی هوډي ان د چا ترانسفر هوډي ان بلډینګ نه هوډي صرف امن هوډي یغه ځوانون شهیدون کیږي دغه مشرون شهیدون کیږي دغه علما کرام شهیدون کیږي نو ا خلک صرف امن هوډي نو ریاست ادب چار دونه نه خلک هغه خپل د حکومت کې مریټ چې دای په خپل لوس کې وخصای دی ریاست په چار دو چې دای ریټ داسې به حال کې چې عوام دا ته مجبور نکو لکه دا کیم څه چراوندي امیش د دغ ریاست نه مطالبه دو چې د مو پولیس په پېښور نه پیاوړی دی په لاهور نه پیاوړی دی په سندی نه پیاوړی دی خو د بدقسمتۍ نه سپورټ یې نشته ته وینې نه چې د مو په بازور کې څه حال دی نو دا پری پلان منصوبې راونې دي چې کله د مو پولیس لرې کړو دلته کا پته خور خوښ وکړه دهشتګردي خوښه وه نو دا پری پلان پروګرام راوندی میش د هغې د مخنیوي دپوره ریاست ایی چې میش خبرې بچو نه وي چې په دا کیسه پوهېږي نه دا خل چروتلی دی صرف ون پوینټ ایجنډا امن میش غوړي دغه میژ ډېره غوټه درنه شمېري او دغه اولینۍ خبره دو کنه چې شمالي وزیرستان جنوبي وزیرستان ولس کنه او سیاسي پارټۍ دا پیوځي شوې دي میژ سره د ټولو قبایلو بلکې د ټولو مسلمانو درد او غم دی دلته نن ریاست لګیا دی کنه یو بل لوري ته مطلب د امن بیایي کنه د میژ بهترین امن و د امن خرابېږي نو میژ دغه مطالبه کې دلته چې دا امن ده پولیس تا ورکو پولیس تا چې کومه دو هغه مضبوط شي ریاستي ادارې ده چې کومه دو خپل ځون ټیکو خپل قبله ده ټیکو او خپل چار ده وپیژني نو ان شاء الله د میژ دا امید دی چې دا میژ او چې کوم عام عوامي دا که د خپل ځایني قانوني حقوق د پوره په دغه قسم جدوجهد جاري وسوتي نو ان شاء الله هغه غرض لرې نه دي چې د میژ کې معنی او قانوني حقوق د هغو مشته میلاوي شي ان شاء الله په دا علاقه کو امن روسي خبره چې کوم دلته دا ډېر وخت راسا دا شپتلاسه کول راسا په میش باندې د جنگ پالیسی مسلطو په تغذی کې دهشتګردي دو دلته په دمنی نه امنی دو هغه چې دا کومه بیانیات خلک ذهن تر رسیدلې دو د سیاسي قیادت طرف نه چې دلته مدنیات هي د مدنیات واجنه دلته دا بدمنی ریاست خپل پیراوي په دا کې شک نشته د پښتون کوم چې څومره مدنیات په خورا دغه بلزی کې دارا مثال نشته چې څومره په خورا باندې کوم پښتونخوا وطن مڅوره مدنیات دلته کابر کرومایټ کولا گیس تل داس نور زخایر دا مربل دا هر څه موجود دي خو دغه مربل د ټولو وسایل د پورا دغه سازشینه راوندي دا د ریاست ذاتی مفادات د دغه وسایل د حصول د پورا دغه جنگینه مختار وړي دي نو میژ دا ریاست د پیغام ورکوي چې میژ په خپل وسایل باندې حق حاکمیت او حق ملکیت غوړي مزید په خپل خورا باندې دا د پردي جنگینه د کرایي جنگینه دلته نه غوړي جی د ځخ قدرمنه توس خبر و دل د مشرونه خبرې چاغا ویایي چې کا په سویلی وزیرستان کې دای کا په قطبی وزیرستان کې دای حالات په خروپول باندې راوند دی نو چې په قطبی یعنی شمالی وزیرستان کې ولتا ځی خلک کې ما درنه ور کړی دو کې ما درنه د شری دو میش د یغه د مطالبه د ویایي چې پیرا حمایت کی اکه وزیر ځغ نیوز وانه